نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم صدق الله العظيم. سورة التوبة یولسم پارا یوسل واللسم نمبر آیت دی. مخی آیتن کی دا مومنانو کامیابی او دا مومنانو صفات بیان شو. اس پدی آیتن کی پا مومنانو باندید اللہ رب العالمین مہربانی او دا مومنانو دا اللہ پاک پلارہ کی قربانی او تکلیف ذکر کی. دا تبوک پا غزا کی مسلمانانو تڑیر زیادہ تکلیفو سفر لرو موسم دا گرمیو مدینہ منورہ کی فصلنا او غلی او میوجات پاہو سورلے ورسرکم بھی اللہ جل شانہ فرمائی چھ پدا سے وقت کی چاچے دا پیغمبر علیہ السلام تابداری اکڑ. اللہ پاک فرمائی ما پدی خلق بعد اقبل رحمت خاص نازل. تمرا سختیوات تفاصیر لکھی چھ دا تبوک غزاتا پلس کسانو باندی یو سورلے دا سفر دا پار ملاوی پلس کس باندی یو اوخ ملاوی دل او بیاد مدینی منورین تبوک تدل سخت گرمے پا موسم کی دا بے سر و سامانے پا حالت کی او دا دمرا مکہ او لدوی دشمن مقابلہ چاغر امیان داغی تعداد ولکو او دا تبوک پا غزا کی دا نبی علیہ السلام دا صحابی کرام و تعداد تقریباً 13 یا 12 سر و دمرا پا مشکل و حالات کی دا نبی علیہ السلام سرا چی چامبر کی تیا کردہ کاغا مہاجرین دی انصار دی اللہ جل شانہ پا دیبا دخبل رحمت خاصہ نازل کو. او بیاور پسی ویم آیت کی اللہ پاک پا صحابہ کرامو کی دردریو صحابہ کرامو ہوا واقعات ذکر گئی چی دا صحابہ کرام دا تبوک دا غزانا پاتشی. دا تبوک دا غزانا 10 صحابہ کرام پاتشی. دا اوہ صحابہ کرامو تذکرام مقی درس کی تیرہ شوی دا کہ نبی علیہ السلام مدینہ منوری تا تبوک نہ واپس راغی وہ صحابہ کرام زان پستنو پسی اتڑو ترکمی چی اللہ پاک زمان توبہ نی قبول کری ترحق پوری بمنگ زان نکلاو چی کل اللہ پاک توبہ قبول کرا اگے صحابہ کرام نبی علیہ السلام پاکبر اللہ سے مبارک باندی دا غستن نکلاو. دری صحابہ کرام داسیو چکل نبی علیہ السلام راغی و تراغل نبی علیہ السلام تکین آستل او حقیقت صفا خبری نبی علیہ السلام تکین. یو پدی دری صحابہ کرامو کی کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ دیم ہلال ابن امیہ رضی اللہ عنہ او دریم مرارہ ابن ربیع رضی اللہ عنہ دا دری صحابہ کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ پاکزوان او دا نور دو صحابہ کرام لگد عمرون نزیادو بوداگان. کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائنی سے پتم کے فاتش
نور کله ما سره جهاد د پاره یو وسور لې او دا ځل را سره خانم کو زما سوچ نو چې زه د خپل کار راغون کوم او دوی پسې بلاش سبال ورځم رانه پدې تم کې لاړه بل ورځم پدې تم کې لاړه تر دې چې قافله رانه لاړه بهر راوتم چې اومه قتل مدینه منوره کې صرف منافقان پاتې دي چې هغه تقریبا 80 کسان او یا زنانا ماشومان او معذور خلق پاتې دي روغ جوړ ټول تلي مشورې کوم ځان سره سوچ کوم چې نبی عليه السلام راشي زه ورته سوي منافقان چې کله نبی عليه السلام را ورسېدي وته دروغ باندې کې نبی عليه السلام هغه د دروغ باندې وورېدلې او دې ته وي چې تاسو کوم حقیقت ته الله ته اسقاط ظاهرا پتا خبرې خو کعب ابن مالک رضی الله عنه فرمایي چې زلالم نبی عليه السلام چې څنګه مدینه منوره ته تشریف راوړ معمول نو چې اول په جمعات تراته چې جمعات تراغه ما په سلام واچو نبی علیہ السلام ما نه مخبل طرف ته و زفیشم چې نبی علیہ السلام ما نه خبر نبی علیہ السلام ته وی چې زم منافق نیم مسلمان سم خبره داده چې ما وی چې تاسو سره وځي او زیلال شم صاحب برابر او اسباب برابر لیکن فدی چل ول کې زپاتو نبی علیہ السلام صحابو ته فرمایل کام خبر رښتیا و خبر ټیک باندې اونکړه بس اسه پاتې شو وای بس انتظار کو تر کې الله پاک فیصله نه راغل انتظار کعب ابن مالک رضی الله عنه فرمایي زلال نبی علیہ السلام صحابو ته چې دې سره وتا خبره طریقه تعلق سره ختم راتلم با اغا نزدی ملگری دوستان باغی با سلام اچو چامران سلام ناوش نبی علیہ السلام لبراتم جمع کیو میں شرکت کو و زمان سر چا خبر نکو تردی چیز مکرہ باندتا دوارا ملگری بھی پکورون کی پجڑاگان باندو ہلال ابن امیہ مرارہ ابن ربیع رضی اللہ اغی دم رزانون پجڑاگان و خراب کرل چی دا حرکت کولو پاتی او کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی سے لگشوانوں دو وجود نہ تکڑوں زب جماعت تجمع لرادلم جمع کے میں شرکت کو کلو میں نبی علیہ السلام سر اخواہ کے ادری دو نچے ما با کلمونس کو نبی علیہ السلام براتا قتل او چے کلب نبی علیہ السلام ما با منزو کو نچے ما با نبی علیہ السلام تا قتل ما نبی مخوار خفو سلوی خردی پدی وقت تیرے شو نبی علیہ السلام حضرت خزیمہ رضی اللہ عنہ راولے گا چی دی دری واڑو صحابہ دو آئے چی بیبیانو نتا سو جدا شد ان کی بیبیان دی اغینم جدا شد خلقو نم جدا و پکور کی دا بیبیانو جدا وی نبی علیہ السلام تے پیغام لے گا چی دی طلاق ولور کو کنوینا طلاق مور کی بس جدا شد یہ دو صحابہ کرام و بیبیان نبی علیہ السلام تراغ زمان خاوندان کمزوری دی دا خدمت سوچتنا خدمت پہ کن اور تعلق مدساتو اجازت ورکا کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی جماعت تم ملگری تب اجازت دفار نبی علیہ السلام تبیبیو لی وی نززوان مزقبل خدمت کولی شم بیبی مور کرا بولے گلے چی تلال شاہ ترکمد اللہ فیصلنی راغل انتظار دی دوران کی دا شام دا بادشاہ دا غسانی خطرہ ارسے کافرو کعب ابن مالک چرتا دی پیغام رو رسے خط کی لکلو دا غسانی بادشاہ چه تاثر اخبل مشر پیغمبر دیر زیادت بی وفایو کڑا او تاسی یپریخو دلی مال راشی زبستاس قدرو وی زمان تکلیف نورم سیوار چه دا کافر تمام رانا پیدا مسلمانانو تعلقات ختم شو د بیبي تعلق ختم شو چې د کافر مرانو امید پیدا شو ملګری ته چې دا خط والو تنور کې واچو ختم شو الله جل شانه غواړو تر دې چې 50 سورۃ تیرې شو نبی علیہ السلام خو صحابه کرام ابو بکر عمر رضی الله عنهما یې ولېګل چې خلق ته اعلان
اعلان وکړي چې د دې درو صحابه کرامو توبه الله پاک قبول کړي. کعب ابن مالک رضی الله عنه فرمایي چې د کوټې په چت باندې مانځه ته ولاړم چې څنګه مې आवाज د سلع غر نه اورېده په منډه منډه جومات ته راغلم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کېناست. نبی علیہ السلام مخ مبارک د خوشحالۍ نه پړقي سلام مې واچو جواب یې راکړ. نبی علیہ السلام راته مبارکباد راکړ او په ملګرو کې هر ملګری په منډه منډه راپاسې ماته مبارکباد او په دې کې ټولو کې اولنی چې مبارکباد لکم ملګری راغی د هغه نوم د حضرت طلحه رضی الله عنه. و ایمان او په ټول عمر کې د احسان ډېر نشي چې د ما تر ټول نه وړاندې مبارکباد راکړ. ټول صحابه کرام خوشاله شو. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دوی توبه قبول شوله. کعب ابن مالک رضی الله عنه فرمایي چې دا توبه تاسو مونږ ته معافي وکړه کنه الله جل شانه معافي وکړه. نبی علیہ السلام او فرمایي چې نستاسو توبه الله پاک قبول کړه او دا آیاتونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولوستل. بیا د درې واړو صحابه کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل مال وړاندې کړ چې د دې د وجه موږ د جهاد نه پاتې دا ټول قبول کړه. نبی علیہ السلام او فرمایي چې نه ټول نه قبولم ټول ډېر دي وای نیم قبول کا وای نیم هم ډېر دي. بیا وی درې مېسا نبی علیہ السلام د دې درې واړو صحابه کرامو مالونه درې حصہ مال قبول کو د الله پاک په لار کې او بقایت کو حصے مال دې ته واپس ورکو. دا حضرت کعب ابن مالک، هلال ابن امیہ، مرارہ ابن ربیع رضی الله عنهم دا وی د توبې تذکرہ الله په قرآن کې بیان. دا د صحابو هغه معافي ده او د هغې هغه شان دي چې په قرآن کې الله پاک د هغې د معافۍ هغه حالت بیان. منافقانو دروغ ویلو قرآن کې الله پاک ذکر کړ چې د منافقانو دروغ ویلو د هغې قباحت بیان شو او د صحابو رښتیا وینا کړې وه. الله پاک په قرآن کې توبه ذکر. کعب ابن مالک رضی الله عنه فرمایي وایي ما ځان سره قسم کړی دی چې زه به ټول ژوند کې چېرته دروغ نه ویم چې په دې موقع مې نبي علیہ السلام ته ونه وي او تر د مرګه پورې حضرت کعب رضی الله عنه چېرته هم دروغ ونه وي. نو په رښتیاو کې نجات دې صحابو رښتیا وینا وکړه. الله یې صفت په قرآن کې بیان. نن زموږ د مسلمانانو حال څه دي؟ څومره ډېر دروغ وایي، معمولی خبره او دروغ وایي. الله جل شانه دې موږ او تاسو د دروغو نه وساتي. نو فرمایي لقد تاب الله على النبي، الله جل شانه رحمت نازل کړ په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې په تحقیق سره والمهاجرین و مهاجرین باندې والانصار و انصار صحابه باندې الذين كسانوا باندې اتبعوا چې دي تابعداري د نبی عليه السلام وکړه په ساعت العسره په وخت تنګي کې من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم پس دا غنا چې قریب وا چې گاګه شي وي زرونه د یو جماعت د دوی نه د سختې د وجنا ثم تاب عليهم الله پاک رحمت نازل کو په دوی باندې انه بهم رؤوف الرحیم بشک الله پاک دی په دوی باندې رؤوف ډېر زیات مهربان رحیم رحم کوونکی. وعلى الثلاثه الذين خلفوا او باغ درو کسانو باندې رحمت نازل کو چې غیر است پاتې شو د تبوک د غزانه حتى اذا ضاقت عليهم الارض تر دې پورې چې تنگ شو په دوی باندې ځمکه بما رحبت سردا فراخوال د ځمکې وضاقت عليهم انفسهم او تنگ شو په دوی باندې د دوی زړونه وظنوا د دې خیال پیدا شو الله ملجا من الله د دې یقین پیدا شو چې نشته زید پنا سوا د الله الا الیه مگر الله پاک سره ثم تاب عليهم ليتوبوا بیا الله پاک رحمت نازل کړ په دې باندې د پاره دي چې توبه واسي. ان الله هو التواب الرحیم بشک الله جل شانه توبه قبل ان کے رحم کو ان کے ذات تھی. الحمدللہ رب